سلامونه. 14 دسمبر دا هغه تاریخي ورځ ده د دې قام په تاریخ کې چې نن ورځ زمونږ ماشومان او غازی مو قرباني ورکړي وا. نن په 2014 کې په نن ورځ باندې میاندو خپل 1500 جری کړیل بهادر ټرند ماشومان سار وختي تیار کړ، ټوپکې، ټینګونه، ګرنېډې ورته ور پغاړه کړې او میدان جنگ اړخته ولېګل. دغه بادر ماشومان د 1500 په تعداد کې د خپل سکول د ازادۍ لپاره لاړ. هغه ورځ باندې د پېښور فضا چې وه نو داسې محسوسېده لکه ټوله فضا چې دا وایي چې یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، نمال غنیمت نہ کشور کشائی. دا سے ادا نغمے پہ پیزا کے خوری وے ادغ بادر معشومان خپل سینہ پر آخ کڑی وا مورچی اڑخ تروانو. دا سکول پہ آزادی کی او نیم سل شہیدان شو او باقی ډیر غازیان چاغو د وینې نور هم قربانی ورکړه. کم چې ژوندۍ او غازیان پاتې شون هغه بیا د اوسه پورې دا نغمه وایي چې مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. د دې تر څنګ دغه ماشومانو د قربانۍ برکت و چې د دغه ماشومانو مشران اوس په یوه آزاد فضا کې د خوشحالۍ نه چغې وایي، ځای په ځای باندې په پېښور کې، په اسلام آباد کې، بالخصوص د پریس کلب مخې ته. نو نن د دغه ماشومانو د قربانۍ هغه عظیمه ورځ ده، په کار ده چې موږ او تاسو ته یادی خواهش یو نیم سل او دا ده چې دغه سکول د ازادۍ لپاره د صوبې تقریبا د هر ګوټ نه، د خیبر پښتونخوا تقریبا د هر ګوټ نه ماشومان خپلو میاندو د قربانۍ لپاره لیږلي وو او هغوی بیا قربانۍ د شهادت په صورت کې ورکړه. نو په کار ده چې موږ یاد وساتو د ټولو د وخت راکول او دغه ماشومانو ته د ټریبیوټ وړاندې کول لپاره. بهرحال مننه، کورم ودان.